افغان هندوانو او سیکانو په کابل کې خپل د ویساک اختر ولمانځه. دوی خپل دغه اختر په ځانګړو مراسمو سره لمانځي او په دې ورځ نوې جامې هم اغوندي. افغان سیکانو او هندوانو په دې مراسمو کې له افغان حکومت وغوښتل چې ستونزو ته یې رسیدګي وکړي. دوه ګونه چلند د دوی سمانه پیژندګلوي او د مراسمو لپاره ځانګړی ځای نه لرل د دوی عمده ستونزې دي. په مشرانو جرګې کې د اهلي هنودو استازي انارکلی هنریار د هندوانو او سیکانو د ستونزو په اړه وویل: باز هم اطفال که به مکتب عام میره مورد اذیت و آزار قرار میگیرند. کی اذیت و آزار؟ گرچه مشکلات شاید بیشتر باشه و بعضی از مشکلات راه های حل پیدا شده باشه، ولی از جمله مشکلات اساسی ماست که همیشه باش روبرو هستیم و باعث میشه که ما یک تعداد فامیلا کشور را ترک کنند و به دیار مهاجرت به کشورهای دیگه برند. افغان چارواکی بیا وایي د اهلي هنودو او سیکانو ډېری ستونزې یې هواري کړي، خو هڅه به وکړي چې پاتې نورو ستونزو ته هم د حل لارې چارې ولټوي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت معین محمد یعقوب احمدزی په دې اړه وایي: کومې ستونزې او مشکلات دي د کې شاخصونه چې موږ له ستونزو نه خبر یو، دولت دې ته مصمم ده چې ان شاء الله ورځ په ورځ به د دوی هغه کومې ستونزې چې دي دا به حل کیږي، او موږ ان شاء الله دوی سره مستقیما خصوصا د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت سره موږ سره مستقیما په ارتباط کې یو. همیشه موږ د دوی پیغام وکړو چې شرکت کړي، بیا هم دوی ته ډاډ ورکوي چې هره ستونزه ان شاء الله د موږ لپاره به لوړو مقامو ته رسیږي، او موږ به ان شاء الله تاسو په پیغام وکړو چې سره شریک وو. افغان هندوان او سیکان وای سګنه اختر سم رنگ نه لري او د هیواد روانو امنیتی پیخو بی ثباتی سیوری پرې غوړولې. ابراهیم صفای، ازادي رادیو، کابل.